السلام عليكم محترم اولیدونکو مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر استودیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمي ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د تعمیر لپاره سلاب جوړ کړ او همدارنګه پیګ مو ورته هم جوړ کړ. اوس راځو په دغه لیکچر کې موږ د زینې په برخه کې یوه نما جوړه کړو او همدارنګه د زینې بمبوټې هغه پورته برخه کې به سلاب جوړ کړو او پیګ به ورته هم جوړ کړو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو را ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. لومړی به دغه زینې دغه مارش برخه به لږ دباندې وښکو. راځو په دباندې ډبل کلیک کوو. سو دغه موږ مې ګروپ کړی سو د کې تغیرات راوړلی شو. راځو پوش پول داسې دباندې اوسه اندازه ښکمه ډېر به ونه ښکو. یو 15 سانتي به بس 15 سانتي. بیا که ډېر مې د خواته کړی وی نو بیا هغه مارش غټېده. از اوس دغه حصه د دې څخه جدا کوم. هسې یو لاین اخلم هغې نه وروسته پوش پول او دا حصه داسې د 100 په اندازه 15 په اندازه به تاسې باندې وښکوم. ځکه هلته دیوال لازي هلته دیوال لا هغې نه وروسته دلته راځم. یو لاین دلته هم اخلمه او داسې یو لاین اخلم هغې نه وروسته پوش پول او داسې د بیرون ته کومه د 100 په اندازه دي 15 په اندازه. کله مې چې داسې وښکم راځم داسې یو ساده غوندې ډیزاین ورکوم ورته. تاسو کولی شئ چې په هر قسم ته چې خوښ هم وي هماغه شی ډیزاین ورته ورکړي دا نماته. دلته به هم یو لاین واخلم د هغې نه وروسته پوش پول راځم دلته ته داسې ارتفاع ورکوم داسې یوه متر دا به پورته حصې پورې به یې راوړمه. ته پورته خو دیوال شته ده دغه سره پورې به صحیح وي. بیا م راشم دا بلته به هم داسې ارتفاع ورکوم. هغې نه وروسته به راشو دلته به مواد ورته هم تغییر کړو. دغه مواد به ورته انتخاب کړم. دغه مواد به چې مخکې دلته کارولي همدغه ورته انتخابوم او دغه شاوخوا ته د همدغه موادو څخه استفاده کوم. کنټرول زد فاین بکیټ کله مو چې دا دغه که د هغې نه وروسته به راشو دلته به داسې غواړو چې دلته نما وي نو راځو یو ریټینګل اخلو. همداسې یو دانه ریټینګل اخلو تر دغه ځایه. مختلف قسم ته نماګانې وي دایروي وي هر قسم چې تاسو غواړئ هماغه قسم ته تاسو کولی شئ چې خپل په خوښه جوړه کړئ. هغې نه وروسته راځم په ده باندې ډبل کلیک کوم سو دغه ټول سلیک شي. هغې نه وروسته کله مو چې د باندې ډبل کلیک وکړو رایټ کلیک او مای ګروپ دنه یو مای ګروپ کوم دا مای ګروپ ترې جوړوم. هغې نه وروسته راځم د باندې بیا ډبل کلیک. اوس راځم د کې خپل خوخه کوم نما چې زه غواړم هغه دلته جوړوم. د هغې نه وروسته بیا 3D تاړوم. نو زه اوس خپل په خوخه باندې دلته یو شکل ورکوم. راځم افسیټ اخلمه د هغې نه بعد بیا راځم یو لاین اخلمه داسې د هر شیشې ارتفاع دې څومره وي زه ورته یم د 100 سانتي ارتفاع ولري.
ما تاسو یو ډیزاین ورکړه نه ماته نو تاسو شهر ډیزاین غواړئ هغه شی ډیزاین ورته ورکړئ هغې نه وروسته بیا 3D ته کولی شئ چې 3D کوي زه به راشم نو لومړی به دغه دواړه بس لیک کړم او د دې څخه به یو کاپي واخلم کنټرول سي هغې نه وروسته اریز دغه خطونه به ترې پاک کړم داسې یو نامه زه غواړم چې جوړه کړم هغې نه وروسته راځم په دغه حصه کې هغه دیوال دی اوسې یعنی دا دیوال سره وصل وي کنټرول وي کومه کاپي مې چې اخیستې وه هغه اوس راوړم دلته ځای په ځای کومه ده سره هغې نه وروسته راځم پوش پول مې کړم دغه به ورته ورکړم پوش پول داسې راوړم دي څو 15 خوا ته دا هم راوړم داسې دي 15 باندې ده دخوا ته هغې نه وروسته اریس او دغه لینونه ترې نه پاکوم کله مو چې دغه کار اجرا کړ د هغې نه وروسته به راشو بیا دغه نماته به یو رنګ انتخاب کړو راځو ته مټیریلس انتخابوو راځو دا فلزي ده نو غواړو مونږ فلزي جوړه کړو میټل دلته یو رنګ ورته انتخابوو دا مواد ورته انتخابوم دلته داسې انتخاب شول دا خواته هم دا مواد ورکوم هغې نه وروسته پوش پول دا د 1 سانتي په اندازه د خواته دلته زخیموالی ورکوم هغې نه وروسته به راشو په دغه حصه کې به د شیشې مواد ورته هم انتخاب کړو راځو دلته موږ سره شته دي ګلاس میرور دا دي مختلف قسم ښیښې دي موږ سره هر یو چې تاسو غواړئ ورته انتخاب کړئ زه اوس مثلا دا غواړم داسې یو د ښیښو دغه ورته ورکوم تاسو کولی شئ وروسته کې تغییر هم راوړئ داسې خړې شیشې ورته انتخابوي ګلدارې شیشې ورته انتخابوي هر یو چې تاسو د خوښې وي هماغه ورته انتخاب کړئ زه به اوس همدغه انتخاب یې کړم یعنې دا برخه هم خلاص شو راځو اوس به دغه بامبوټۍ سره هم وپوښو لومړی به دغه ته دغه رنګ هم ورکړو دا انتخابوم او دا رنگ دی دا حصہ واخلی اور اگم پین بکٹ پانے گئے کلک اور دا حصے تا دا رنگ گنا اور کم یقین او روز تا اس رازم ایدی دی سر پو خلو دا پارا رومڑے بھائی اونا نا ریٹنگل واخلو دا سے اور ریٹنگل واخلو یا یې نو وروسته راځو د باندې ډبل کلیک او دا مې ګروپ کوو کله مو چې مې ګروپ کوو راځو د باندې ډبل کلیک یې نو وروسته راځو افسټ اخلو د سو باندې د دې دیش سنتي په اندازه به واخلو بس به بی. بیا راځو د باندې ډبل کلیک او دا ماین برخه سلیکشن نخو او ډیلیټ یې نو وروسته راځو ته ارتفاع ورکو پوش پول د ایسو د 15 سانتي په اندازه ده د سلب ارتفاع ده کله مو چې ارتفاع ورکړه نه د هغې نه وروسته راځم دلته باره پیک هم انتخابوم دلته موږ تیار مخکې انتخاب کړی همدغه څخه استفاده کوم او پورته برخې ته هم همدغه پیک ورکوم دې باندې ډبل کلیک کوم هغې نه وروسته به راشم یو لاین به واخلم دا مو ټول وصل کړي نو دا به لومړی زه داسې جدا کړم هغې نه وروسته همدغه برخه غواړم د باندې ډبل کلیک کنټرول سي او کاپي ترې اخلم او وړمې هغه بمبوټۍ دپاره د دې څخه استفاده ترې کوم اوس به راشو بمبوټۍ باندې به ډبل کلیک وکړو د هغې نه وروسته کنټرول وي دلته یې راوړو ځای په ځای کوو دوران به ورته ورکړو داسې دوران ورته ورکوو څو دی نوي درجې به صحیح وي نوي درجو په اندازه
Rolul te veo hacer cum. No lo metas, te hago hacer la U. Y allá no gusta baraja, me veo usrazu. Palumisa este fada con tools van a clic. Y allá no gusta la zoom. Dada, Falumi del tamás arrestada. Falumi, ah, de ese orto de entidad barca un. De ese rola. De ese. Ajá. Ahora, un barca. Daba el barca que mu. Zina la ru. No da barca mu zinido para prejosta. Ya que no gusta usar azul. دغه پیک چې دا موږ سره ډېر داسې دا خطونه خطونه پکې ډېر دي ډېر خطونه د ورکولو لپاره داسې لیکو د هغې نه وروسته رایټ کلیک د هغې نه وروسته راځو سافټن ته انتخابوو نو دغه کوم خطونه چې ول هغه ترې نه لرې شو یعنی دغه هغه چې و د صفحه شو خطونه ترې نه لرې شو د هغې نه وروسته به راشو دته به یو رنګ هم ورکو ده باندې ډبل کلیک ریس Control Z daba una para coma ahora rango ahorita enjab coma pen bucket razus snapping tools la serranga la con la calle suki هم خلاص شو د دې نه وروسته به راشو په دغه برخه کې یو دانه زینه ورته هم دا د بموټۍ دپاره ایږدو او د ریوي جنل ته په کار هغه نور راغی شو لومړی به د ما سره کمپوننټ شته دي ما بلې پروژې دپاره د ریوي زینه جوړه کړې د هماغه څخه به استفاده وکړو دلته سټیرس دا دي سټیرس دا په ده باندې کلیک او وروړو یې دلته نصبو کله مو چې نصب کړل راځو دلته اوس دوران ورکوو کیو د روټیټ دپاره شارټ کټ ده همداسې دوران ورته ورکوو سو هغه طرف د هغې سره برابر شي بیا به راشو موف داسې لږې وړاندې کوو دا د دې لپاره صحیح نه ده ځکه یو وخت دا ما بلې پروژې لپاره جوړه کړې دا صحیح شو هغه زینه مو هم هلته ورته جوړه کړه ده نو دا د موږ وکولی شو چې بموټۍ هم جوړه کړو او دغه نما هم جوړه کړو زینه هم جوړه کړو دا د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت د خدای په امان.